خاغلی منیر بونیری صاحب له بابانونه ورکوم د پښتونخوا نه راغلی ډیر خوږ ډیر ګران مرګري خاغلی منیر بونیری صاحب د پښتو په دې تاریخي ټپه باندې ستې تر غواړم چې مورې پښتون له مې ورنکې مورې پښتون له مې ورنکې پردي جنگونه په سر اخلي مړ بشي په دې ټپه باندې خاغلی منیر بونیری له خواس کوم چې راشي او خپل شعر نوای خاغلی منیر بونیری دا عدم تشدد په فلسفه را سره لاړ شه دا عدم تشدد په فلسفه را سره لاړ شه راځه د باچا خان په نظریه را سره لاړ شه د کرکې او نفرت په جنگ کې دواړو له تاوان دی د امن او د مینې په ټپه را سره لاړ شه بسم الله الرحمن الرحیم د مشرانو نه مخکې د دغې ملګرو دا کم چې موږ ته مخامخ ناست دي د دې ډېره زیاته مننه کومه چې په پردي ښار کې مزدوري کوي او دغه شپې رڼه یې سار د بانک نه مخکې دغه خلک پاسي د سار غم ورسره نشته د خپل روزګار غم ورسره نشته خو یو د باچا خان بابا په نوم باندې ناست دي راټول شوي دي او موږ اوري موږ برداشت کوي بیا د دغې مشرانو مننه کوم چې د پاکستان نه راله دې خلکو ته مخامخ شو بابک صاحب راته وختي وی چې یاره ته ډېرې خبرې نه کوې نو خبرې ما له ډېرې راځي نه خو دومره به درته ووایم چې صحیح مسلمانی صحیح باچا خانی ده او صحیح باچا خانی صحیح مسلمانی ده الله دې وکړي چې موږ ټول صحیح مسلمانان شو صحیح باچا خانیان شو نو خبرې ورته هغه وکړي بابک صاحب پاتې دی زما په خیال نور څوک نشته څو شعرونه برته مات ګوډ ویم زما نه مخکې سجاد ډېر ښه شعرونه وی زما په خیال زما شعرونه به دومره چک وانه چای خو کوشش کوم چې شعرونه درته ووایم ما نه میر شو یار نا شیرونه او صوب باچا خان باندې وایم بیا ر تخپل مرزي کوم بیا تاسو ته شیرونه وایم ټول پښتانه دې منی لو یا واړه دې منی بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې منی ټول پښتانه دې منی لو یا واړه دې منی بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې منی لاچی لونګ سړې وې ته یو ملنګ سړې وې تب پزمک ناس وی ته د پالنګ سړی وی لاجی لونګ سړی وی ته یو ملنګ سړی وی تب پزمک ناس وی ته د پالنګ سړی وی زما نظر دی منی زما باڼ دی منی بابا نو نه منم بابا چې نه دی منی دوی پرشتي غوندي انسان ته هم کافر ویلې دوی پرشتي غوندي انسان ته هم کافر ویلې مړه دی خلکو باچا خان ته هم کافر ویلې او زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم زه یې پلار یم جو ما ځان ته هم کافر ویلې زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم زه یې پلار یم جو ما ځان ته هم کافر ویلې یو منصور د ان الحق نارې په دار وخېجو دی بل منصور خلا جانان ته هم کافر ویلې چې ته وینو خو چې ته لاړې په شړک باران شو بس ما په هغه شپه باران ته هم کافر ویلې راځه دا خلک په جیبونو کې پتوې ګرځوي راځه دې خلکو منیر جان ته هم کافر ویلې راځه دا خلک په جیبونو کې پتوې ګرځوي راځه دې خلکو باچاهان ته هم کافر ویلې زه د خپل زړه منم زه د هیچ چا نه منم زه د خپل زړه منم زه د هیڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جو زه تا نه منم زه د خپل زړه منم زه د هیڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جو زه تا نه منم که دنیا ما منی خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه منی زه دا دنیا نه منم که دنیا ما منی خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه منی زه دا دنیا نه منم که مولا ما ته غوږ شو زه به مولا ته غوږ شم چې مولا ما نه اوري زه دا مولا نه منم باچا صاحب نظم درته وایم چې
ترنم در تکوم خو زول نظم در تویما نو کیات شو راته پډیرانو نو ګرزم او کاغذونه ټولوم پډیرانو نو ګرزم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دی وای چې زه چاته لاس نه نیوم پډیرانو نو ګرزم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دی وای چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تم د ځانه کوم زمان داس داس دې زما خبرې ټولې په خج نج کی وی خو مطلب دانه دی چې تګنی غټ سړی یې زما انداز داس دې زما خبرې ټولې په خج نج کی وی خو مطلب دانه دی چې تګنی غټ سړی یې زمانه غټ څوک نشتا ولې چې زه پښتون یم خو عزیزه کوم چې د الله خو خدا زمانه غټ څوک نشتا ولې چې زه پښتون یم خو عزیزه کوم چې د الله خو خدا لار شاشنا وایا اختیار اختیار وایا او خبر ملا وایا خان ته دی بیا وایا منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دی قاش کې کیدا دا پیتلی دور دی او جنگونه بل شان کیږي یو زوړ غزل درته په ترنم کې وایم او بیا به بس کوم بابک صاحب به واورو او شعرونه مړار کړه ویلی شو یا دی خنجر خنجر وانو سرا وا سکه ود دوی تورو اونی زو سرا وا سکه دی خنجر خنجر وانو سرا وا سکه د دی تورو اونی زو سرا وا سکه او د تیری غلطا باش پسړې شو گیر کړي د تیری غلطا باش پسړې شو گیر کړې درنا ورځې د غلو سره بسکه د دې تورو او نیزو سره بسکه او چې سړې وی په خبره باندې پوشه چې سړې وی په خبره باندې پوشه خوچ سپے وی نو د سپو سر بسکے د دې تورو او نیزو سر بسکے او د پردو جبو ډیګرانی در سر دے د پردو جبو ډیګرانی در سر دے خو پختو نه د پختو سر بسکے د دې تورو او نیزو سره بسکه ید بونیر د غنم رنگو سره کیږي د بونیر د غنم رنگو سره کیږي د بونیر د لیوانو سره بسکه د دې تورو او نیزو سره بسکه یو بونیر ده چټ لیوانه ده یو بونیره ده چوٹ لیوانه ده شدل بدل ده رختیا پاگل ده پقد چینار ده پرنگ لخوار ده وسی خانی ده وسی زوانی ده زور کوی هم نا زور منی هم نا چه سی پا زلوی حقای پا خلوی پا امن مرده پا مین پایی سندر یوری او سندر یوائی دیر امانه نا